अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ستاسو خو ګرور نجیب الله بشرخیل یم. د ټولو نه مخکې خو خپل د ټیک ټاک، فیسبوک، یوټیوب، ټویټر او داسې سنیپ ویډیو ټولو چې زما څونه هم مینوال دي، دوستان دي، مشران دي، همزولي دي، زما چې څونه هم فرینډ دي، هغوی ته د زړه د کومې نه د اختر مبارکي وایم. د دې نه علاوه چا چې قربانیانې کړي دي هغوی ته د قربانیانې ډېرې ډېرې دې مبارک شي او الله پاک کې په خپل دربار کې قبول او منظور کی. جتنے میرے باہر ملک میں دوست ہے، بھائی ہے، ان سب کو بھی میرے طرف سے عید مبارک. جو ہماری جو زبان ہے پشتو سمجھ میں نہیں آ رہی، تو اس کے لیے میں نے اردو میں بھی یہ میسیج ریکارڈ کیا کہ میرے جتنا بھی فرینڈز ہے ان سب کو میری طرف سے عید مبارک.